Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more videos. Let's start. English to Pashto sentences. Don't mind. زړه ما اچوا. زړه ما اچوا. He is innocent. هغه معصوم دی. هغه معصوم دی. Things changed. شیزونه بدل شوي. شیزونه بدل شوي. Don't resign. استعفا مه ورکوه. استعفا مه ورکوه. People are weird. خلق عجیبی. خلق عجیبی. Feel this. دا محسوس کا. دا محسوس کا. I tolerated a lot. ما ډیر برداشت کړو. ما ډیر برداشت کړو. He fought. هغه جګړه وکړه. هغه جګړه وکړه. Heat the water. اوبه ګرمې کا. اوبه ګرمې کا. Love lasts. مینا ژوندی اوسي. مینا ژوندی اوسي. Start over. بیا شروع کول. بیا شروع کول. Chill out. مزې کوه. مزې کوه. Pass me the towel. تولیا را لراکا. تولیا را لراکا. Don't betray. دوکه مکوه. دوکه مکوه. How did you meet him? ته د هغه سره څنګه میلاو شوې. ته د هغه سره څنګه میلاو شوې. I met by chance. زه اتفاقاً میلاو شوم. زه اتفاقاً میلاو شوم. I wear new clothes. زه نوې جامې اغوندم. زه نوې جامې اغوندم. Girls sing songs. جینکۍ سندرې وایي. جینکۍ سندرې وایي. The goat gives milk. بیزه پی کوي. بیزه پی کوي. The shoemaker makes shoes. موچی پیزار جوړي. موچی پیزار جوړي. کریم cleans his teeth. کریم خپل غاښونه صفا کوي. کریم خپل غاښونه صفا کوي. You deal in sugar. ته د چینی کاروبار کوي. ته د چینی کاروبار کوي. He reads good books. هغه ښه کتابونه پړاوهي. هغه ښه کتابونه پړاوهي. You take a bath daily. ته هره ورځ لامبي. ته هره ورځ لامبي. نسیمه always speaks the truth. نسیمه عمري رښتیا وایي. نسیمه عمري رښتیا وایي. They come to school on time. هغوی سکول ته په وخت راځي. هغوی سکول ته په وخت راځي. I get up early in the morning. زه سحر وختي پاسم. زه سحر وختي پاسم. We do our work ourselves. مونږ خپل کار په خپله کوو. مونږ خپل کار په خپله کوو. Where is my book? زما کتاب کوم ځای دی. زما کتاب کوم ځای دی. Here is your book. دا واخله ستا کتاب. دا واخله ستا کتاب. Teach me. ما ته ښودنه وکړه. ما ته ښودنه وکړه. I am in a hurry. زه په تادۍ کې یم. زه په تادۍ کې یم. Come this way. په دې طرف راځه. په دې طرف راځه. Come that way. په هغې طرف راځه. په هغې طرف راځه. Find out. پته ولګوه. پته ولګوه. Keep sitting. ناسوسه. ناسوسه. Don't get up. پاسه ما. پاسه ما. Choose one. یو خوښ کا. یو خوښ کا. Find me. ما وګوره. ما وګوره. Hold the door. دروازه ونیسه. دروازه ونیسه. Watch closely. د نږدې نه ګوره. د نږدې نه ګوره. What's happening?
صحیح حساب دی. صحیح حساب دی. Do something. سوکا. سوکا. Don't cry again. بیا مجاړه. بیا مجاړه. Drop it. غزار کا. غزار کا. Tear up. سیریکا. سیریکا. What to do. سوکو. سوکو. Call him. هغه ته فون وکا. هغه ته فون وکا. Give me a chance. مال یو موقع راکا. مال یو موقع راکا. I want to meet you. زتا سره میلاوېده غواړم. زتا سره میلاوېده غواړم. I am leaving. زه وځم. زه وځم. یعنی زه ځم. Remember me in prayers. په دعاګانو کې می یاد ساته. په دعاګانو کې می یاد ساته. I am telling the truth. زه رښتیا ویم. زه رښتیا ویم. Do you love me? آیا ته ما سره مینه کوې؟ آیا ته ما سره مینه کوې؟ No, there is no space in my heart for you. نه زما په زړه کې ستا دپاره هیڅ ځای نشته. نه زما په زړه کې ستا دپاره هیڅ ځای نشته. How was your interview? ستا مارکه څنګه وه؟ ستا مارکه څنګه وه؟ I made a mess in the interview. په مارکه کې مې ګډوډ وکړو. په مارکه کې مې ګډوډ وکړو. یعنی انټرویو مې خراب وه. How did I make the tea? ما چې څنګه پوخ کو. ما چې څنګه پوخ کو. You made a good tea. تا ښه چې پوخ کو. تا ښه چې پوخ کو. Take off your shoes. پایزار دی وکاږه. پایزار دی وکاږه. یعنی پایزار دی د خپو نه وکاږه. Shut the door please. مهرباني وکا دروازه بند کا. مهرباني وکا دروازه بند کا. Put off the fire stove. چولہ بند کا. چولہ بند کا. Turn off the fire stove. چولہ بند کا. چولہ بند کا. Close the book. کتاب بند کا. کتاب بند کا. How stinky your socks are. جورابی دی سمرا بدبوداری دی. جورابی دی سمرا بدبوداری دی. Where is my pen? زما پین کوم ځای دی. زما پین کوم ځای دی. Be in your limit. په خپل حد کې اوسه. په خپل حد کې اوسه. Don't ever do that again. دوباره داسې مکوه. دوباره داسې مکوه. Stop yelling at me. چغې راته مه وکاږه. چغې راته مه وکاږه. I lose my temper in anger. په غوسې کې زه د خود نه وځم. په غوسې کې زه د خود نه وځم. Why are you getting mad at me? ولی را باندې غوسه کېږي. ولی را باندې غوسه کېږي. Whose turn is it to read? د پړا وهلو پیره د چا ده. د پړا وهلو پیره د چا ده. Which question are you on? ته په کوم سوال کې. ته په کوم سوال کې. What did you say? تاسو سوي. تاسو سوي. Have a guess. سوچ وکا. سوچ وکا. Have another try. بیا کوشش وکا. بیا کوشش وکا. Say it again please. مهرباني وکا بیا وایا. مهرباني وکا بیا وایا. One more time please. یو پیره بیا مهرباني بئی. یو پیره بیا مهرباني بئی. We have plenty of time. زمونږ سره ډیر ټیم دی. زمونږ سره ډیر ټیم دی. Go from here. د دې ځای نه ځه.
Why did tears well up? ستا په سترګو کې اوښکې ولې راغلې؟ ستا په سترګو کې اوښکې ولې راغلې؟ Tears well up in my eyes hearing it. د دې اورېدو سره زما په سترګو کې اوښکې راغلې. د دې اورېدو سره زما په سترګو کې اوښکې راغلې. Are you afraid of dark? آیا ته په تیاره کې یریږې؟ آیا ته په تیاره کې یریږې؟ Yes, everybody afraid of dark. او هر یو کس په تیاره کې یریږي. او هر یو کس په تیاره کې یریږي. Give me water. اوبه راله راکا. اوبه راله راکا. The water is dirty. اوبه څښا دي. اوبه څښا دي. Are you done? کار دې ترسره کو. کار دې ترسره کو. Not yet. لا اوس نه. لا اوس نه. Did you like it? آیا ستا دا خوښ شو؟ آیا ستا دا خوښ شو؟ Give me a chair to sit. د کېناستو دپاره راله کرسۍ راکا. د کېناستو دپاره راله کرسۍ راکا. The chair is broken. کرسۍ ماته شوې ده. کرسۍ ماته شوې ده. What does it mean? د دې څه مطلب دی؟ د دې څه مطلب دی؟ It means nothing. د دې هیڅ مطلب نه دی. د دې هیڅ مطلب نه دی. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.